لونو خداوند لا یزال چې په خپل بندگانو باندې څومره احسانات او انعامات او اکرامات کړي دي، نو په دغې عطا کرده نعمتونو د انسان کې د ایمان نه وروستو عظیم نعمت عظما چې دی دا د قرآن او د احادیثو علم دی. او دا ولې ځکه دنیا دا او کو آخرت، مبدأ دا او کو معاد، د دواړو د کامیابی مدار او انحصار د قرآن او د احادیثو په رڼا باندې دی. د قرآن او د احادیثو رڼا اغا عظیم رڼا ده او عظیم روشنی ہے جس سے جہالت کے تمام اندھیرے چھٹ جاتے ہیں. د قرآن او د احادیثو رڼا دا عظیم رڼا ده چې هغې سره د جهالت او د بدعاتو ټولې تیارې دې سره ختمېږي. د قرآن او د احادیثو رڼا دا عظیم رڼا ده او سدا بہار پھول ہے جو کبھی بھی اس پر خزان نہیں آتا، دا ہمیشہ دا پارا موسم بہار دے چرم پدے باندې خزان نرازی. دا قرآن او دا حدیث و رڼا اغا با وفا و مخلص دوست دے چه چرم انسان سر بے وفائی نکی. دا دنیا کم دا انسان پکار راضی، پا قبر کم راضی او په حشر کې مرادي. دنیا کې څنګه پکار راځي چا سره چې د قرآن او د احادیثو چراغ پلاس کې وي، نو خپلم د قرآنی تعلیماتو مطابق کامیاب زندگی بسر کوي او د نورو خلکو د هدایت د پارم ذریعہ ګرځي. او د هغې زنده مثال د دې مدرسې محتمم صاحب، قاری ذاکر اللہ صاحب او سرفرست حاجی نور علی خان صاحب، ګوره د هغې زنده مثال دا دی. دوی سره د قرآن او د حدیثو چراغ په لاس کې دی، نو څومره ماشومانو خپل چراغونه د هغوی د چراغ نه بل کړل، څومره ماشومانو خپل چراغونه د هغوی د چراغ نه بل کړل، څومره ماشومان د قرآن په رڼا سره منور وګرځېدل او څومره ماشومان د قرآن په تعلیم سره بهرور وګرځېدل. دا دنیا کې هم پکار راځي، قبر کې هم پکار راځي. چې کله انسان وفات شي او دی قبر کې کېښودی شي، نو د عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما رای دا ده چې دا اعمال به مجسم کړي شي. د ده دا نیک عمل د قرآن او حدیث و رڼا دا به د یو حسین او جمیل انسان په شکل کې راشي. دی به ورته وي ته څوک یې؟ وي زه ستا د قرآن او د حدیث و رڼا یم. چې کله منکر نکیر یا بشیر او مبشر د سوال جواب د پاره راشي، نو دته به وي ته اخواشه د قرآن ته به وایي زمونږ د ده نه د یو څو سوالاتو جوابات مطلوب دي. ابه ورته وایي ستاسو کار د سوالاتو سره دی، زه خو دې پرېښودونکي نه یم چې تر څو پورې د جنت په دروازه مانی داخل کړی. قبر کې هم پکار راځي، حشر کې هم پکار راځي. د قیامت ورځ به وي، دا ټوله ځمکه به همواره وي، لا ترى فیها عوجا ولا امتا، ځمکه کې به اونچې نیچې نه وي، ټوله به همواره وي، سایه اونه غنه به نه وي، صرف د الله د عرش سوري به وي. الله به د عرش د سوري د لاندې الله قرآن به ولاړي، د الله قرآن به ولاړي او قرآن بفرمائی الا من وصلنی وصله اللہ، الا من قطعنی قطعه اللہ. اے اللہ چا زما تلاوت کرے دے، زما تلاوت تے غوگی خو دے دے،
زما درس کړي دي زما په درس کې شمولیت کړي دي الله نن دل د عرش د سوري د لاندې دی ورکا او قرآن به فرمایي الا من قطعنی قطعه الله خدای زه چا پرېښودی تاخونو کې زوړ کړی ومه دوړې به را باندې الوتې نه زما تلاوت کړی دی نه زما درس کړی دی الله نه ما له سینه کې ځای را کړی دی نه په بچو باندې زه ویلم الله دله د عرش د سوري د لاندې ځای مو ورکوه او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چې قرآن او رمضان چا د پاره شفاعت وکي الله به د قرآن او د رمضان شفاعت نه رد کړي خامخا به یې قبلوي نو د قرآن او د حدیثو رڼا هغه باوفا او مخلص دوست دی چې دا دنیا کې هم پکار راځي په قبر کې هم راځي په حشر کې هم پکار راځي او چې کله دغه رڼا دغه د قرآن رڼا د یو ماشوم سینې ته راغله یو ماشوم ناظره باندې قرآن وي قرآن یاد که څنګه چې د لسو کسانو تبلیغ القرآن والسنه کې د لسو ماشومانو قرآن شریف یاد که عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی حملت القرآن اولیاء اللہ فمن عاداهم فقد عاد اللہ ومن والاهم فقد وال اللہ او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام فرمائی حاملین قرآن داد اللہ دوستان دی دوی سر دوستی کول اللہ ذوالجلال سر دوستی او دوی سر دشمنی کول اللہ ذوالجلال سر دشمنی کول لی یو عالم تا یو حافظ صاحب تا یو قاری صاحب تا یو مبتی صاحب تا دا عزت پا نگاہ باندے قتل دا تعظیم خداوندی کے راضی او اغتا دا حقارت پا نظر باندے قتل نعوذ باللہ اللہ ذوالجلال تا پا دے نظر باندے قتل لی دا عالم تعظیم دا سی دی نبی علیہ السلام فرمائی لکدا دا اللہ تعظیم دی لکہ حملت القرآن اولیاء اللہ حاملین قرآن دا دا اللہ دوستان دی چه دا چا سینہ کے قرآن پروت تے قرآنی علوم پراتری دا دا اللہ دوستان دی دوی سر دوستی کول اللہ ذوالجلال سر دوستی او دوی سر دشمنی کول اللہ ذوالجلال سر دشمنی کول لی یو عالم داغ عزت دا سے دے داغ تعظیم دا سے دے لکا دا اللہ ذوالجلال تعظیم زنگ دے سلور امامانو کے امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ دا زمانے پا لحاظ سرا دے نورو امامانو نرستو تیر شوے دے ولی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سن 80 ہجری کے پیدا دے امام مالک رحمت اللہ علیہ سن 93 ہجری کے پیدا دے امام شافعی رحمت اللہ علیہ 150 ہجری کے پیدا دے او امام احمد ابن حنبل 164 ہجری کے پیدا دے یوزل امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ دا سراغ نیر باندے او دس کو چه او دسی کو او دسی شروع کو وی قتل چه ما نخکت امام احمد ابن حنبل ناستی اغم او دس کی چه ما نخکتا امام احمد ابن حنبل ناستی اغم او دس کی چه وی قتل چیرا ما نخکت امام احمد ابن حنبل ناستی دا خود وقت امام دے یولوی محدث دے یولوی مفسر دے مجتہد دے ولی اللہ دے او زمان مستعمل شوی او با پا دباندے ورزی دا خود آدابونا خلاف تی نو راغ داغ پا شاباندے داغ نخکتا گیناستا اغا تا پتا مونے لگے دا خودے تعظیم و تکریم و کچی سینہ کے قرآن پروتے او حدیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پراتے شکل دا سیری سیغتی رحمت اللہ علیہ وفات شو چا خوب کیو لید
پختنه تی نه وکړه تا سره الله څه معامله وکړه الله وبخلی وکړه ده ورته وی یاره زما بخل خو ګران و چې کله زما پیشي الله ته وشوه او زما اعمال حاضر کړي شو نو زما گناهونه زیاتو نیکه می کمی وی گناهونه می ډیرو نیکه می لګي وی ما باندې لرزه رااله کب کپی را باندې تاری شوه ما وی الله می جهنم ته غورځوي بس خلی شم پسینہ ہی پسینہ ہو گئی پسینہ سے شرابور ہو گئی چې الله می جهنم ته غورځوي لږ ساعت پس راته الله وفرمایل او سری سقطي نن ستا بخنه په یو داسې مسله باندې کوم چې ستا په خیال خاطر کې م نه تېرېږي کله چې ته رالې او دستې شروع کو او تو کتل چې ما نه ښکته امام احمد ابن حنبل ناست دی تا پړی کې وي چې دا خو د وخت امام دی یو محدث دی مفسر دی مجتهد دی ولی الله دی سینه کې قرآن پروت دی احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم زما مستعمل شوی اوبه په ده ورځي دا د آدابو نه خلاف ته د هغه په شا راغلې د هغه نه ښکته کېناستې تا چې د ده تعظیم وکړو تا د قرآن تعظیم وکړو د قرآن تعظیم زما تعظیم دی زه په دې مسلې مې ستا مغفرت نصیب کړو ته مې په دې مسلې باندې وبخلې چې یو سړی د صاحب د قرآن عزت کی الله بخي نو چې خپل قرآن وی بچو باندې قرآن وی سینه کې قرآن لزه ورکي دا خلق بخامخا رب ذوالجلال بخي ځکه رحمت خدا بهانه میں جوید رحمت خدا بهانه میں جوید دا الله رحم قیمت نه غواړي بلکې دا یو بانه غواړي چې زه به د خپل بندگان پس باندې وبخم الله د خپل بندگانو د مغفرت دپاره بانې لټوي گویا چې قرآن الله ذوالجلال زمونږ د مغفرت دپاره مونږ ته یو بانه راستولې ده زمونږ دی بزرگانو کې یو بزرگ تیر شوی دی مجدد الپسانی رحمت الله علیه لوی عالم دی بزرگ دی ولی الله دی د دې مجدد الپسانی رحمت الله علیه مرشد دی خواجہ باقی بالله رحمت الله علیه خواجہ باقی بالله رحمت الله علیه لوی عالم دی صاحب د کشف و کرامات دی چې د مجدد الپسانی رحمت الله علیه مرشد دی نو آیان را چې بیان است یو ځل داسې یو لوی مجمع ده داسې لوی مجمع ده او په زرګونو عالمان دی پکې د خواجہ باقی بالله رحمت الله علیه یو مرید پاسې ده او د خواجہ باقی بالله رحمت الله علیه تعریفات شروع کړل چې موږ له الله داسې مرشد راکړی چې مخدوم العلماء دی او داغه تعریفات شروع کړل د طالبانو په ژبه باندې چې عالم جلیل او فاضل نبیل او عالم اجل او فاضل اکمل او جامع المعقول والمنقول والحاوی للفروع والاصول داسې مبالغه آمیز امداد اختیار کړ داغه پړ کې عجب او خود پسندی او تکبر راغی انسان دی ان الانسان یساوق الصحو والنسیان ہر انسان دا خطا ایرے نہ مرکب دی ارچا نہ خطا ایر کیگی صرف انبیاء علیہ السلام اللہ معصوم گرزولی دی صرف انبیاء علیہ السلام اللہ دا گناہ نہ معصوم گرزولی دی ڈکی عجب و خود پسندی و تکبر راغی او تکبر خو الله ته خوښ نه دی ځکه تکبر دا خو د الله خاصه ده هو المتکبر تکبر د الله خاصه ده حدیث قدسی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چې الله ذوالجلال فرمائی چې التکبر ردائی والعظمت ازاری تکبر زما صادر دی
عظمت زما اظہار دے سوک تکبر کی پہو ینازعنی دے ما سر جگڑ گئی اللہ وی انسان پس تکبرو کی انسان پس تکبرو کی انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا تچے قدم ایک دیز مکہ نشی سیری کولے او پوچھتوالی کی غرور تا نرسے پس تکبر کے کوڑے کی دزل حرکت اللہ تیس کی پھر کچھ بھی نہیں بس خیر ددل کی تکبر راغے اللہ تینا طول علوم واغشتل دد علم ظاہری علم باطینی کشف کرامات ارست اللہ واغشتل سب ان سے چین لیا گیا خالص امی پاتش ہو پیس باندے قادر نو جڑلے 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 چھے اللہ مانا دا کمی گناہ ارتکاب شوے دے زدہ کمی گناہ مرتکب گردے دلیم چھے دا ٹول کیفیات زمان سلب شو واغشتلتا دا دیر جڑان رستو کافی جڑا زمان جڑائے اکڑا اللہ ورت الہام کو چستا تعریب کی دو ستا پڑھ کے عجب و خود پسندی و تکبر راگے وی اللہ دا دی علاج بسی بھی علاج بسی بھی وی دا دی علاج بداوی اللہ ورتوے چھ ورش استا خواہ کی یو وڑغن دے مدرسہ دا او علتا معشومان حفظ او دا ناظری درس کیگی چھ دغا دا حفظ او دا ناظری طالبان تا تا دعو کی تا تا بخبل کے پیات را واپس کم خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ تبلیغ القرآن والسنہ جامعی تراغی ٹول طالبان ناستی چکل خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ ٹول استاذان پاسی دل سرپرست اعلیٰ پاسید محتمم صاحب پاسید مدرسین پاسید مفتی صاحب چدا خدا مجدد الپسانی رحمت اللہ علیہ مرشد خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ راغی ٹول طالبان پاسید دل اپا جڑا شو ویتا سما ولی اللہ گڑے او قسم دے اولیاء اللہ پا مخدز مکدہ طالبان بھی ویزک اللہ سے دوی لرا لے گلے او بیا دغی دا قرآن طالبانو تاوی ما تا دعاو کے خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ وی قسم دے چکل دی طالبانو لاسون پور تگلل او ما تا دعا کولا لا دعای نو اخلاص کڑے لاسون پا مخ نور آخ کلے چی دا دعا پا درمیان کی اللہ ذوالجلال زما طول علوم ما تا واپس کل زما علم ظاہری زما علم باطینی زما کشف کرامات طول اللہ ما تا واپس کل دا چاپ دعا دا طالبانو فدعا بانی زکر نبی علیہ السلام فرمائی چھ حاملین قرآن دا اللہ دوستان دی دوی سر دوستی کول اللہ ذوالجلال سر دوستی او دوی سر دشمنی کول اللہ ذوالجلال سر دشمنی کول لی یو عالم تا دا عزت پا نظر باندے قتل دا تعظیم خداوندی کے داخل لی دا اللہ تعظیم دے چھ قرآن سر دا چا تعلق وی قرآن سر قرآن وی اللہ ذوالجلال بدل یو عظیم مقام ورکی پا قیامت کے دل دا قرآن دا وجینا زندہ علماء دیوبند چھ اللہ دا کم مقامات ورکڑی دی دا دی قرآن و حدیث دا وجینا خدا پاک دا مقامات ورکڑی دی وینور چکل ڈوب شی دا غرانا ختم شی علماء دیوبند وفات سو لیکن داغوی رنا اسم پا مقدس مکہ باندے موجود دا زنگ علماء دیوبند کے شیخ الہند مولانا محمود الحسن دیوبندی رحمت اللہ علیہ چچا دا پاکستان تحریک ریشمی رومال آغاز گڑے ہو دا پاکستان جوڑے دو دا پارا یو تحریک چلے دلیو تحریک ریشمی رومال او داغی آغاز شیخ الہند رحمت اللہ علیہ او داغر فقائے کار شیخ العرب والعجم
मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह, मियाँ असगर हुसैन सेब रहमतुल्लाह अलैह, मियाँ उज़ैर गुल सेब रहमतुल्लाह अलैह, हाजी सेब तोरंगजी रहमतुल्लाह अलैह, दा टोल दागरो फुकाए कारू और चिकल दाराज शरीफ मक्का अंग्रेजानो तपाश्क और दुए मक्का मुकर्रमा के गिरफ्तार गल और द माल्टी झील ते मुंतकिल गल और 3 साल 7 माह द माल्टी पझील के द कैदो बंद तकालीफ बर्दाश्त गल। मदनी रहमतुल्लाह अलैह वी मासुतन बे द शेउलहन से न कमीसु विस्त और स्करवटो बांध बे द पास समलो दाती पमला की गारून उदासे दा स्करवटो द वजना अस्करवटे बद द पमीनो सो बांधे मलेशवी, लेकिन अंग्रेजानो ते सरी तस्लीम खम न क और चिकल द द्वी रिहाई शो द माल्टी द जेल न रिहाई शो द माल्टी द जेल ने रिहाई शो देवबंद रातलल नो देवबंद की यो इस्तकबाल शिवो चावरते यो कसीदो रोले व कसीदे मुजदे जान फिजा माल्टा से आब नसीम जाने फिजा होने को है, दिल में जान आने को है, ईसा अदा आने को है। ओ गई तो जिंदगानी का मजा जाता रहा, अब वो आती है तू जीने का मजा आने को है। हो लबों पे खैर मकदम मरहबा आने को है, कासिम खैरात का औलाद ला आने को है। फिर पली पुली का गुलजारी रशीद कासिमी, साले को घबराओ मत तुम रहनुमा आने को है। हो मुबारक तुझको ए दारुल हदीस है दारुल हदीस देवबंद, हो मुबारक तुझको ए दारुल हदीस देवबंद। ओ तोरा शेखी हदीस मुस्तफ़ा आने को है, बहरे हस्ती पिए सफर आसान होगा बिल यकीन, किश्ती तूफान ज़दा का ना खुदा आने को है। लुए कसीदा दा चाहते इस्तकबाल दौरान के पुख्तना उकड़ा वी हजरत तासो द नहज इस्लामी द कानूनी इस्लामी द निफाज द पारा अंतक कोशिशु न मोकड़ल देर दौड़ दुफ मोको ता पखपल आमालो के द कम अमल न उम्मीद द शरफ जुल जलाल बता पागियो बखी और तई माता टोल आमाल कोटख कारी दुमर लवी शेख टोल आमाल माता कोटख कारी वी बियाम वी यो अमल दासी दी दा जमा उम्मीद दी शरफ जुल जलाल ममा पदे बांधियो बखी वी कम अमल वी मा च द कुरान शरीफ कम तर्जमा लिखले दा द कुरान शरीफ द दी यो तर्जमे द दी खिदमत द वजन दा जमा उम्मीद दे चे रब जुल जलाल ममा पदे बांधियो बखी चे क़यामत के माना अल्लाह तपूसु की ओ महमूदुल हसन स्ता कारनामा दा तासर उड़ी दी नो रोज़ महशर हर यकी तस्वीर जानान दर बगल मन नीज़ हाजिर में शवम तफसीर कुरान दर बगल जमा तरह की बद कुरान तफसीरी खुदाए दा जमा करना मदा। शाह अब्दुल कादिर रैपुरी रहमतुल्लाह अलैह चिकल दालू में देवबंद तरागे दाखिले गश्ता नाजिम दाखिला न वरकोला वी दाखिला वले न राके वी देवबंद की सुमर कूरू न दी दा अर कोर पर सरमायो तालिब इल्म गश्तरे रोटे वले दाग न रादी यो कोर दा से बाकी निश्ता चिस्ता रोटे अगता हवाला कम वर्तवी दा रोटे इंतजाम बजमाख पलेवी दाग पारी मूली कल ची दा रोटे इंतजाम बस्ताक बली। शाह अब्दुल कादिर रैपुरी रहमतुल्लाह अलैह वी 11:30 बजो पूरे 12 पूरे बमा तालिबानों सर तकरारों को सबक पमे याद को ब्या बार बाजार तो हुआ तुम द मुसम मुताबिक चाबा खटकी खोले उचाब इंदवानी चाबा खरबूजी चाबा आम पुस्ती के बमे रागुन कर अब मैं दा देवबंद पक्वी बांधी हुई बिंजलो अगब में वो खोलल बल मा सोतना पूरे दादा मा ख्वारा को यो काल मुतवातिर मा पदे बांधी गुजारा उकड़ा यो काल पूरा मुतवातिर पदे बांधे और चिकल द देवबंद नफाजिल शो और 40 साल द कुरान दरसे को 40 साल द कुरान और द हदीस दरसे को और कल वफात शो बिया
نو داغه جنازه شاه فضل الرحمن گنج مراد آبادی رحمت الله علیه جنازه وکړه. دی صاحب کشفو چې کله جنازه شو دفن شو نو په قبر تقریر کو. نو د تقریر په دوران کې یو خلک ووره قسم دی چې کله دا شاه عبدالقادر صاحب دی قبر کې دفن شو الله د دې قرآن د وجینا د دنم عذاب پورته کو او 14 مربع میل الله د ټوله مخبرین عذاب پورته کو. 14 مربع میل 14 میل غیر چاپیرا الله د ټولو مخبرون عذاب پورته کو. د قرآن یو عالم چې یو د حدیث او د قرآن عالم یو مخبره کې دفن کیږي الله د قرآن د وجنه د ټوله مخبرین عذاب پورته کوي. زندگی آخری علماء کی علماء دیوبند آخری مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ چچا 50 سال دا قرآن شریف ترجمہ و تفسیر پڑھو کرے. اب ابھی میں نے 50 سال قرآن شریف کا ترجمہ و تفسیر پڑھایا. 50 سال پڑھانے کا خلاصہ ورنہ چھوڑ اور پوری قرآن کا خلاصہ الحمد سے والناس تک مجھ سے 3 کلمات میں سنو. اللہ کو عبادت سے راضی کرنا, نبی علیہ السلام کو اطاعت سے راضی کرنا, مخلوق کو خدمت سے راضی کرنا, یہی پوری قرآن کا خلاصہ ہے. بس 50 سال پڑھانے کا خلاصہ اور نچوڑ اور پوری قرآن کا خلاصہ الحمد سے والناس تک مجھ سے 3 کلمات میں سنو. اللہ کو عبادت سے راضی کرنا, نبی علیہ السلام کو اطاعت سے راضی کرنا, مخلوق کو خدمت سے راضی کرنا, یہی پوری قرآن کا خلاصہ ہے. دغ اصول زمن علماء دیوبند ملحوظ و مد نظر ساتلی دی. کو مدارس جوڑی د خلکو د خدمت د پارا چیرې د خلکو بچی به څنګه حافظان څنګه به عالمان شي. کو د سیاست میدان تروتی چیرې خلق به دا څنګه پیږي د ملک به څنګه اسلامی قانون جاری شي. کو په سیاست میدان کې د خلکو د خدمت د پارا, کو مذهبي میدان کې د خلکو د خدمت د پارا, کو د تبلیغ په میدان کې دی دې د پاره چې خلک به څنګه جنت والا جوړ شي د خلکو د خدمت د پاره. زندگی علماء دیوبند مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ یو ځل دارالعلوم دیوبند کې د حدیثو درس کو او داسې چرته د تقریبو نو هغې د پارتنو ریل کې کېناست, خوا کې په سټ ورسره یو هندو کېناست, خو د هندو ته دا پته نه وه چې دا د دارالعلوم دیوبند شیخ الحدیث مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ نوم یې اورېدلی په شکل یې نه پیژنده. ریل چې روان شو د دې هندو ګېډه کې ګړبړ راغی. دې ټیلر ته لاړ بیت الخلا ته لاړ چې ویې کتله بیت الخلا بنده وه ګنده وه رووته پوزې پټه کړې وه. مدنی رحمت الله علیه وی زه پوه شوم چې یاره لیټرین بند دی. وی زه غلې غوندې پاڅېدم. ګوره دارالعلوم دیوبند محدث کبیر مولانا سید حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ وی واقعی لیٹرین بندو, خلکو سرګټ څکلي, ما د سرګټو ډبي راغونډ کړل او لیټرین مې پاک اومې وینځه, اوبه پکې اومې وینځه. رالم په سټ کېناستم, د هندو ته مې وی چې ورشه تقاضې له, ما ته وی چې یاره لیٹرین گنده دی او دا خلق د صفحې خیال نه ساتي. ما ورته وی میں ابھی ابھی نکل گیا بالکل صاف, یو دو صفا کړو چې واقعي لاړ لیټرین صفا دی. راغې ده ته ګوري چې دا څوک دی چې د ما دپاره لیټرین صفا کړ. اللہ چې چاله یو مقام ورکی ایسے نہ ورکی. مورخ یوں جگہ دیتا نہیں تاریخ عالم میں, مورخ یوں جگہ دیتا نہیں تاریخ عالم میں, بڑے قربانیوں کے بعد پیدا نام ہوتا ہے. میرے نگاہ نے جھک جھک کر گئے سجدے, جہاں جہاں سے تقاضائے حسن یار پایا. خیر گاڑی روان دے, یو سٹیشن باندې ودرېد,
خلق د مدنی رحمت الله علیه د استقبال د پر راجمو چغه والی شیخ الاسلام شیخ الحدیث دا اندوی وی دا دومره خلق د چا د استقبال د پر راجم دي دا دومره خلق چا ورته وی تا ته پته نشته هغه ورته وی نه ما ته خو پته نشته ورته وی دا دومره خلق چې راجم دي نو دا د مدنی تاثر چې په سټ باندې ناست دي د علوم دیوبند محدث کبیر مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه د استقبال د پر راجم دي خو دا مدنی رحمت الله علیه دی ویاو ورغه دا غلا سونه خپل کړل ویجی تا لیټرین نه دي صفا کړي تا زما سینه د کفر او شرک نه صفا کړي دا اول ما ته کلمه وایا رستو بیا جلسه کې شرکت کوا اب مسلمان شو دا غټوله ګرانه مسلمانان شو مخلوق کو خدمت سے راضی کرنا مخلوق کو لک خدمت وکړه الله غم مسلمان کو دا غټوله ګرانه مسلمانان شو دیکھیے یو عالم ناسو آئے وقت دا کانگریس و مسلم لیگ میں اس کے لگ نظریاتی اختلافات دا علماء وی جی ما تا معافی کوا ما خستا خلاف پسٹیج دیر خبری گڑی دی تو دومره لوی شخصیت چې تا د هندو د پاره لیټین سپاک وی ما کو د هندو د پاره لیټین سپاک ما سنت طریقې باندې عمل وکړ وی جی دی کې سنت طریقه څه ده عالم ورته وی تا ته پته نشته د نبی علیہ السلام یو میلمه راغلی و د دیهاتونه دیهاتی د باندې نه او کافرو د شپې ډیر خوراک وکړو او ګیډه خراب شو د شپې د نبی علیہ السلام بسترم ته خراب شو گندش وتنه سار د شرم د وجنه وختي وته په تیار کې وته چې بستر خراب کړي وا خو د بالغ سر ته تیتوره یا بل څه کاغذ پاتې شو چې لګ لاړ رڼا شو یاره ما نه خو توره پاتې شوې ده واپس راغی نبی علیہ السلام چې د سار جمع وکړه ورغه چې د میلمه حالت معلوم کی چې وی قتل میلمه نشته دی کمره خالی ده او بدبوئی ده کمره کی چې وی قتل بستر خراب وا نبی علیہ السلام بستر غونډ کړه او په خپل مقدس او پاکو لاسونو د کافره ګندګي اندي دی وخت دا کافر را ورسید چې وی قتل چې نبی علیہ السلام زما ګندګي اندي ورته وی حضرت اول ما پاک کا بیا زما بستر پاک کا اول ما ته کلمه وایا رست بیا زما بستر نبی علیہ السلام دیو کافر گندگی دل واغم مسلمان شو ما دیو کافر د پاره گندگی یا گندگی پاک کړه لیټین ام مسلمان شو او بیا ول الله کوم مقام ورکړه د دې خدمت د وجنه یو ځل د علوم دیوبند کې درس کو غس لاس باندې پالي جټې کو گس طرف ته پالج خطرناک می او بیہوش او اسپتال کے ایڈمٹ کا اسپتال کے داخل بیہوش او ټول طالبان د دیوبند جاړي چې موږ د مدنی رحمت الله علیه د افادات او افاداتو نه محروم پاتې سار وختي راغی مسند درس باندې کې ناستو بخاری شروع کړه طالبان حیران دي چې بیگا په پالج اٹیک کړي او بیهوش او اسپتال کې داخلو اسپتال کې ایڈمټو چې سبق اخلاص کې او طالب ته تپوسو ورته وی حضرت بیگا تاسو باندې پالج اٹیک کړي اسپتال کې ایڈمټ وی او بیگا نبی علیہ السلام خوب کې زیارت وشو وی نبی علیہ السلام ما تا او فرمائل کہ حسین احمد تشویش کی کوئی بات ہے میں تو صرف آپ کی عیادت کے لیے گیا ہوں زغستا بیمار پرسیل راغلے او پلاس میں دم واچو لاس میں ٹک ٹاک شو اولائک آبائی پجئنی بمثلہم اذا جماعتنا یا جریر المجامع نو اللہ والا دا خدمت دا وجہ نبیا کم مقام ورک نو لاہوری رحمت اللہ علیہ 50 سال دا قرآن شریف ترجمہ و تفسیر پڑھو کڑے او چکل وفات شو داغ دا قبر دا خور نخوشبوئی ادلا دے مخالفین ہوئے ویدہ دا شاگردان رازیو دا شپے پہ سپرے کئی آخول لیبارٹرے کے ٹیسٹ کڑا او بار دنیا تے وہ لے گلا
دا غیر رزلټ راغی چې دا د دې خورې خپل ذاتي خوشبویي ده. دې کې چا د نورې خورې دا خوشبویي ګډوډوالی اختلاط نه دی کړی، دا د دې قرآن د وجې نه د هغه د قبر د خورې نه خوشبویي تله. څنګه چې د امام بخاري رحمت الله علیه د قبر د خورې نه 6 میاشتې خوشبویي تله د حدیثو د وجې نه، او د لاهوري رحمت الله علیه د قبر د خورې نه خوشبویي دا د قرآن د درس د وجې نه. ځکه شیخ سعدي رحمت الله علیه فرمایي گلی خوشبوئی در حمام رودی رسید از دست محبوبہ بدستم بدو گفتم که مشک یا عبیره که از بوی دل آویز تو مستم بگفتا من گلی ناچیز بودم ولیکن مدتی با گل نشستم جمالی هم نشین در من نصر کرد وگرنا من همان حاکم که هستم. شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ بھی یوزل حمام تلالم، الته مې یو ډېره مزیدار او خوشبوداره خټه ولیده. وی ما لکې وی چې خټې ته ګوره او خوشبویۍ ته ګوره، خټه څنګه خوشبویي کوي؟ ما وی خټې ته ګوره او خوشبویۍ ته ګوره، دا طالبان می خرې ته ګوره او په سارا شپې ته ګوره، خټې ته ګوره او خوشبویۍ ته ګوره، خټه څنګه خوشبویي کوي؟ وی ما دې خټې ته خطاب وکړ بدو گفتم کې مشک یا عبیره، ته مشکیو کو انبری چې تانه دومره ښکلې خوشبویي دي. خټې مال آواز راکه بگفتا من گلی ناچیز بودم ولیکن مدتی با گل نشستم جمالی هم نشین در من نصر کرد وگرنا من همان حاکم که هستم. زیو بیکار و بدبودار خټوم، لیکن ما د گل سره تعلق و یارانه جوړه کړه، گل سره می مصاحبت و ملګرتیا اختیار کړه، جمالی هم نشین در من نصر کرد وگرنا من همان حاکم که هستم. د گل هغې ناستې په ما کې دا اثر پیدا که چې اوس مانم خوشبویي دي. که گل سره زما تعلق نه وي زه هغه بیکار او بدبوداره خټه ما کې چې دا خوشبویي راغلی دا د دې ګل د وجې نه راغلی ده. وی په دوکان د عطاري سړی عطار شي، په دوکان د عطاري سړی عطار شي، په اور سوځي کو مرګړی د لوهار شي. کو سړی عطار پروس سره کینی اسی و سره کینی عطرم تناخلی چې پاسې د هغه نه به خوشبویي دي، او لوهار سره کینی ځای په ځای به یې جامې ټک ټک چورې چورې وي داسې. نو قرآن سره چې چا خپل زندگی وابسته کړه، قرآنی علوم یې ووې، د علماو خدمت یې وکړه، د دې مدارسو سرپرستی یې وکړه، الله ذوالجلال به د هغه د قبر د خورې نه خوشبویي. ځکه الله ذوالجلال فرمایي ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. الله ذوالجلال فرمایي ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، زه دا خپل کتاب چاله په میراث سره ورکوم، دا خپل کتاب چاله په میراث سره الذین استفینا من عبادنا چې ما د هغې انتخاب کړی دی. الله وی د MPA او د MNA او د ناظمانو انتخاب خو مونږ کوو، لیکن د عالمانو او د حافظانو انتخاب الله په اسمان کې کوي. الذین استفینا من عبادنا چې ما د هغې انتخاب کړی دی. فمنهم ظالم لنفسه، بعضې به ظالمان وي. امام قرطبي معنا کوي چې د قرآن تلاوت کوي عمل فی نه کوي. ومنهم مقتصد، بعضې به درمیانه وي. امام قرطبي معنا کوي چې د قرآن تلاوت هم کوي او عمل هم پې کوي. ومنهم سابق بالخیرات باذن الله، امام قرطبي معنا کوي چې د قرآن تلاوت هم کوي عمل هم پې کوي او د قرآن عالم هم وي. خو دې ټولو له به الله جنت ورکوي، دې ټولو له به الله جنت ورکوي. نو دا دی چې یاره دا کوم ماشومانو ختمونه کړي دي دا دوی دپاره لوی سعادت دی او د والدینو دپاره لوی سعادت دی. دا د دې د والدینو دپاره
یو عظیم سعادت تے دا دی دا پارا اللہ دے ماشومان و والدینو تا مبارک و گردولی کی او دا اللہ دے دا مدرسہ دین دگنی اور رات چگنی ترقی ولور کی زدہ وقت دا دم تقاضا فبنا باندے ماہام وقت داخل لے دے خبروں باندے اکتفاقوم اللہ دے دا مدرسہ دین دگنی اور رات چگنی ترقی ورکی او اللہ دے دی مدرسے سمرہ اساتذہ کرام دی سمرہ قرآ حضرات دی سمرہ علماء دی او دا دی سرفرست اعلیٰ دی او دا دی محتمم سے اللہ دی دا غی پا عمرونو کی برکات کیگ دی او اللہ دی دا دوی خدمت بدلو سلہ والا دنیا و آخرت کی ورکی او اللہ دی مدرسے نور ضروریات طول ضروریات پورا کی او اللہ دی فراخ خزے دی مدرسے دا پارا ورکی او اللہ دی مزید ترقی والا ورکی سمر کسان ناس دی اللہ دی مجلس تراغلی دا قرآن دا وجنا اللہ ستا دا کتاب دا وجنا دی مجلس تراغلی دی اللہ دا دی طول حاضر مجلس مغفرت نصیب و گردو لکی الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید المرسلین محمد وآلہ واصحابہ اجمعین اللہم انا نسألک العفو والعافیہ والمعافاة الدائمة في الدین والدنیا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار اللہم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا يا الله وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا بسنة نبيك اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك